تاسو د دې مولانا صاحب خبرې اورئ د شیخ ادریس صاحب باره کې ډېرې خوږې او درنې خبرې کړي. زما خو ډېرې خوښې شوې. یا به بستره ګول کړې، یا به بستره ګول کړې، یا به ماته د حضرت شیخ قاتلان راکړې. یاد ساتئ. او بله خبره یاد ساتئ، باید چې تا په کوم ټیم باندې حضرت شیخ صاحب د شهادت واورېدل، په کار دا د بحیثیت د ذمېوار چې تا په KPK کې د 3 ورځو د سوګ اعلان کړی وې، په کار دا ده چې تا د پاکستان جنډه سرنګو کړی وې، په کار دا ده چې تا خپل سیاسي ټول خبرې رستو کړی وې او معطل کړی دی وې، ته بیا د خلکو په خاورو سترګو کې خاورې ورچې او په سټیج باندې ودرېږې او بیا تمامي او ډولونه غږې او ما قوم ته په سترګو کې نور څه ورچې. په دې خبرو به ته عام خلک دوکه کې د جمعیت علما اسلام کارکن ستا په خبرو هیڅ چرې نشي دوکه کېدی. سر عام وایو، دو ټوک الفاظ سره وایو، ادارو د ریاست نه مطالبه کوو، زموږ د هیڅ چا سره کار نشته، نه زما د بین الاقوامي سطح د هیڅ یو ملک سره کار نشته. زما مطالبه د خپل ملک د ریاست نه ده، د خپل ملک د قوم او د ملت په بنسټونو دی. پټۍ ولګئ، بس ډېرو دردېدلو، بس موږ ته چې کوم تکلیف رسېدلی دی د برداشت نه بار دی. زیات ساتئ عزتمندو مسلمانانو وروڼو. حضرت شیخ صاحب په خپل شهادت دې ټولې دنیا ته د امن پیغام ورکړ. زموږ حضرت شیخ صاحب دې ټولې دنیا ته د امن پیغام ورکړ. که چېرې دا ستا د پارټۍ لیډر وې، نن به په چارسدې چوک کې یوه شیشه باقي پاتې نه وه، یو مرکز به باقي نه و چې په هغې کې به د ادارو کمیس پرتوګوتې وې، چې په هغې کې به قوم او ملت دغه رنګې د ضلالت سره مخ کړی و. لیکن ما د امن مظاهره وکړه، ما ته د حضرت شیخ دغه تعلیم پاتې دی، د دغه تعلیم پیروکار یم، خو تر هغه حده پورې چې تر کومې تا ماله د حضرت شیخ قاتلان نوي راکړی او که بالفرض و تقدیر ته ناکام شې، زه به د خپل قیادت د حکم منتظر یم، د خپل قیادت چې کومه فیصله راله هغه به زموږ فیصله وي. وما علینا الا